اکثر بری جمعہ کے بری مخ کے سب کچنا سے اکثر دا منافقین نا صحیح او خاص کر دا سپنگیری نہیں دا خود گتو گتو منافقین صحیح مشتا بے چولے سخ لاری و جمعات کی امام دا دی سپنگیرو دا لاسد تنگی دا غرمی گی لکا دا وار راول سپی پشار وما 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 بے شروع کری زیم چی زور پینده دی در سره کنو بری کپره ولی و غار غاری که دا سپنگیری دی جمعات نا طول آوٹ کی دا لیوانی دی دا جمعات کی ما پریده کورو ایمون خاجوی اسلام علیکم سنگه طول خی امید لرم چی طول با ٹک ٹاکی دا دی مولانا سیب چی دی آغا تاسو خبری باری دلی مطلب انتہائی زیادت غلط خبری دی کم بانی چی ما پخ پلا غستل چیز پا دی بانی خبری اکما تنقید باورتن شویلی زکر چی دی کمی خبری کئی نو آغی بانی تنقید نشکے دی بلکہ دی تا پوہ ورکول دی چی مطلب تا سوائی چی دا جماعت پا مخکینی صف کی چی دی آغا منافقین آغا چی دی آغا شمار کی گی دا مخکینی صف والا نو دا مخ کی صف نا مخ کی خو بیا ممبر بانی چی دے ام دا غا مولانا سے ولار دے کم چی خبری اتری کئی نو بیا دی دا پارا مونگا سوائیو او بیا ممبر بانی تاسو ولار یہ او دا سی کسما خبری چی مطلب آغاز مونگا دین اسلام کشتا دے نا چی تاسو مطلب یو انسان تا دا سپی سراغا تشبیہ کوئے او بیا سپینگیرو تا پا اسلام کی سمر دی دا چی دے آغا عزت ورکڑے شوئے دے اسلام کی ام دا غا ویلی کی گی چی دا خپلو مشرانو تا تاسو عزت ورکے دا سپینگیرو زیاد خیال ساتے او بیا دا سیب چی دے نو دا سوئی چی سپینگیری دی بیخی جماعت تا نرازی و آغا دا سی کسما آوازونا رو باسی و آغای نمونز نکی گی انتہائی زیاد دا افسوس خبر دا چی دے دا چکم نوی زوان کل را روان دے پدی که دی سر چی دی چر تا خطبہ ورکلی دے دا کم بیان چی دی کئی دی تا کیمرہ لگی دلی دے دی دا بیان ریکارڈ کی گی لگیا دے ظاہرہ دا خلق بورتا ناستی او بیا دی دا کسما خبری کئی مطلب دی زوانانو تا سا پیغام ورکول غواری دے نوی نسل تا دی سا پیغام ورکول غواری چی دا سی دا سپینگیرو چی دے نا اگا عزت ما کوئے زکر چی اگا پہیس کار کی نی دی پاتے اگای تا سہارا ما ورکوئے حالانکہ دا دی پا دین اسلام کی چی سوک مشر سڑے وی تا با اگام دا لاس نونی سی اگا تا با روڈ چی تکراس کی سڑک نا چی اگا ور تیر کی یا سی دا سی مشکل کی وی اگا سر سامان تر اوچت کا اگا ور سر کورا پوری ورا سوا دا دے انتہائی زیاد سواب دے او بیا دلتا کی دا مشر زمونگا لگیا دے او دا وی چی سپینگیری چی دے نو اگا دی جماعت تا نرازی او دا کسما خبری انتہائی زیاد غلط خبر دا زپا دے بانے نن دا ویڈیو کوم زما دا دی ویڈیو مقصد دا دے چی تاسو پخپل ہم دے مشر تا دے مولانا سیب تا زما خورتا شرمیگا ما چی دے دیتا مولانا سیب پیم زکا چی مولانا یو دیر لوی چی دے اگا نم لری داغی یو شخصیت وی چی داغی در شخصیت نا خلق متاثر شی خلق جماعت ترازی اگی تی دعاگان اخلی دعاگان کئی دا دی نبا دا دا سی مولانا با زمونگا دا نوی کل زمونگا دا زوان کل دا بتی نسز دکی دا بتی زکی چی مشرانو تا تاسو عزت ما ورکوی مشران چی دی اگا دی کور کی کینی جماعتونو تا دی نرازی او دا یو انسان تا دا سپی تشبیه ورکول دا دا کمزی انصاف تیو بیا زمونگا دین اسلام دا کل اجازت راکی چی تا پا ممبر بانی ادریگا او دا سی کسما خبریو کا نو زما د دې پیغام مقصد دغه دی چې داسې مولانا ته تنقید وکړی شي یا خو دې دا د دې ممبر نه راکوز کړی شي دنه دې دا چې کومه عهده دې ته ورکړی شوې ده دا دې ته واپس واغېستی شي ځکه چې دا بیخي اډو د دې سیز ما ته قابل نه ښکارېږي دا انسان چې دا دلته کې ودرېږي او خلکو ته خطبې ورکړي دا هم ما اورېدلی دي چې مطلب دی دا د جمعې خطبې دوران کې دا خبرې کړې دي انتهایي زیات د افسوس خبره ده چې دلته کې به په دې خطبه اورېدونکو کې به هغه سپینګیري مشران هم چې دی هغه ناستو دی چې دی داغی چې دی هغه عزت تار تار کړو داغی په زړه باندې بس تیر شوي چې مطلب سپینګیري اډو پسې کې راځي نه دی د کور دنه دی دا اډو د کور حالانکه دا ویل کیږي چې مشران په کوم کور کې وی کم سپینګیري په کور کې موجود دي نه هغه کور کې برکتی بیا دا څنګه وایي چې جماعت ته دینه راځي افسوس خبره ده باقی تاسو نه به د کومنټس د لارې چې دی هغه اورمه چې تاسو دې حوالې سره سوایې ډیره مننه.